دچا بسو دچا ګور له زندگی تباہ کی دشمنی سره بټو کور له زندگی تباہ کی خدا دغه یو صاحب په پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه باندې ورور له زندگی تباہ کی دا بعضې ځمکو چې د سره پیدا شوې نه وې مړه قسم و پلار او مور له زندگی تباہ کی په ماشوموالي رشتې مه کوئ خدای ته ګورئ وروڼه د ګل په شان د کور له زندگی تباہ کی او د درې شعره چې زه د باران ساس کو تجارم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کومه دومره زما زړه خوږېږي زه د باران ساس کو تجارم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کومه دومره زما زړه خوږېږي په یو پښتون که تشدد کېږي نو یاد ساتئ د ده په ظلم باندې هر ځای پښتانه خوږېږي زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چا ته کنځل چرته ونه کوي ګوره خوله خوږېږي چې په څه ګناه راوتېده د کوره پښتنه جواب غواړه به راکړه که نه وروره پښتنه زما شعر بې معیاره دی ادب ته ترې نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه زما شعر بې معیاره دی ادب ته ترې نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه چې د غزل په قافیه کې دن نګیر دی یو سړی زما په زړه کې دن نګیر دی د غزل په قافیه کې دن نګیر دی یو سړی زما په زړه کې دن نګیر دی د غني او د رحمان شاعري اورم سمندر دی په کوزه کې دن نګیر دی د غني او د رحمان شاعري اورم سمندر دی په کوزه کې دن نګیر دی ای بېدرده یاره ته چې جدا شوې هغه درد مې په سینه کې دن نګیر دی ای بېدرده یاره ته چې جدا شوې هغه درد مې په سینه کې دن نګیر دی او د غریبۍ په هر پیغو خلک ځانونه وجني بچې ساتي خو په هر روح خلک ځانونه وجني خدایه دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه خدایه دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په ګړوزې غوندې کور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې د ستا سره یې قدر نشته ستا په دې زور باندې خو ټول خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې د ستا سره یې قدر نشته ستا په دې زور باندې خو ټول خلک ځانونه وجني او کړې سیندونو اوبه خلې سوات ته چا نظر اخیستی بیا راوړې اوبه مړې سوات ته چا نظر اخیستی کړې سیندونو اوبه خلې سوات ته چا نظر اخیستی بیا راوړې اوبه مړې سوات د چا نظر اخیستی نن مې بل ځل مې لیدلې په توبو باندې سر کړم په مرۍ کې پروت و مړې سوات ته چا نظر اخیستی بیا راوړې اوبه مړې سوات د چا نظر اخیستی چې زړونه جوړول زمونږ کار دی جي زړونه ماتول زمونږ کار نه دی سترګې ښکلي ښکلي بدلولی شي سترګې بدلول زمونږ کار نه دی سترګې ښکلي ښکلي بدلولی شي سترګې بدلول زمونږ کار نه دی ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یار کړم بیا یې شپږ سوه یاران پیدا شي یار په دې دور کې خو شعر لیکل بیخي کوپر دی چې زه یې ووایم بیا یې وروسته شاعران پیدا شي مهرباني چې په خپله خاوره دا چې دې خاورې ته اغیار پرېږدي دا ولې پرېږدي په خپله خاوره ستا اختیار پرېږدي دا ولې پرېږدي ټیک سوله زه رقیب مو نه دی نو یېرېږي ولې دا چې ما ویني ما ته لار پرېږدي دا ولې پرېږدي پلار د بچي سره دا سختې دی له نه تېروي چې دی واده وکړي بیا پلار پرېږدي دا ولې پرېږدي او د محبت درجې حد ته رسولی یم مازغون مې کله کله کار پرېږدي دا ولې پرېږدي مهرباني